السلام علیکم. نن سبا د افغان مهاجرینو دا مسله ده چې حکومت د پاکستان نه وباسي. د دې مسله ولې راله او ولې وباسي او د دې به څه نقصانات دي. افغان مهاجرین چې دي 40 کاله په افغانستان کې چې کم جهاد و، څوک ورته جهاد وي څوک ورته فساد وي، د هغې په وجه چې کم خلک ډسټرب شوي دي، کډې راغستې دي او پاکستان ته راغلي دي او مهاجر شوي دي. د خپل وطن پرېښوده ډېر ګران کار دی او هغوی غریبانانو په بې سر و سامانۍ کې پاکستان ته راغلي کډې راوړي دي. په کیمپونو کې په شړو کې دیرو، د سبق ورته سهولت نه و، د اوبو ورته تکلیف و. په دې 40 کاله کې د دوی دلته 3 نسلونه وشو. یو هغه نسل چې کم راغلی و، یو چې پیدا شو ځوان شو اوس د 40 کالو دی، او یو هغه نسل چې اوس نوی پیدا شوی دی او دوی ټول اوس په پاکستان کې په لکونو په تعداد کې دي او بلد شوي دي. حکومت ډېر اچانک فیصله وکړه چې ایلیګل کسان ټول وباسو او صرف یې وله یو میاشت ټایم ورکړو. د هغوی دلته کاروبارونه دي، د هغوی دلته کورونه دي، د هغوی دلته ماشومان په سکولونو کالجونو کې سبق وایي چې داسې په جلدی کې ته هغوی لیږې، هغوی ته ډېر لوی نقصان کیږي. دویمه خبره دا ده چې په افغانستان کې ډېرې یخني را روانه ده او اوس په دې بله میاشت نه به هلته بیا واورې شروع شي، ډېر یخ دی. دا په لکونو خلک چې هلته لاړ شي، نه کور شته نه کندر شته، دوی به څه کوي؟ په کیمپونو کې به ناسي، په دې کې ماشومان به متاثره شي، زنانه به متاثره شي، بوډاګان دي، بیماران دي. نو دا بالکل غلطه فیصله ده. په دې باندې یو ان هم اعتراض وکړو، هیومن رایټس کمیشن هم په اعتراض وکړو او ټول وایي چې دوی له موقع ورکول پکار دي چې رضاکارانه لاړ شي. په زبردستۍ ایستلو کې ډېر لوی نقصانات دي. درېیمه خبره دا ده چې که چېرې ته وایې چې یاره زه د افغان مهاجر ایلیګل دي، نو په کراچۍ کې خو 100 لکه بنګالیان او برمې والم ایلیګل دي. سره خو هیڅ کاغذ نشته، نه ورسره د یو ان کاغذ شته، نه ورسره د حکومت پاکستان شته. اول هغه وباسه، بیا دې پوښتنو پسې راشه. او که ته وایې چې لیګل مهاجر وباسو، نو د کراچۍ ته چې د هندوستان نه په لکونو مهاجر راغلي، اول هغه وباسه، بیا دوی ته غږ وکړه. نو دا غلطه فیصله ده. څوک هم چې دا مشورې حکومت پاکستان له ورکوي، دا ډېره غلطه ده. دوی سره ناسته پکار ده، د دوی د خواهشاتو مطابق دوی افغانستان ته شفت کول پکار دي، نه چې په زبردستۍ او په زور ولا کډې هلې او اف آی آر پې درج کړي او بارډر ورته کراس کړي. د دې به ډېر لوی نقصانات دي. دا زمونږ پښتانه رونه دي، دا زمونږ ټول یو لر او بر خلک دی. ټول خلک په دې باندې به ډېر خفه وي چې دا په زبردستۍ او په زور ایسته شي. دوی له موقع ور پکار ده چې دوی په خپل رضا باندې څوک ځي هغوی دې لاړ شي او د زور زبردستۍ دا کار دې پرېښودی شي. دویمه جمع را روان دي، دوی ته به هلته ډېر تکلیف وي. نو حکومت له پکار دي چې دا فیصله ډېر په هوش مندۍ سره وکړي. په زور زبردستۍ به د دې نقصانات ډېري او فایده به یې کموي. امید لرم تاسو به زما دې خبرو سره اتفاق کوئ. که اتفاق کوئ نو کمنټ پې وکړئ او دا ویډیو ډېره شیر کړئ چې دغه اختیارمنو ته ورسي او د دې فیصلې مخنیوي وکړو. سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.